سنګر ته ځم راپسې راسه سکیلا اندوه دې اشنا مه ستړی کوینه پښتنو ننګ را باندې وکړي ما د پنجاب مرمۍ په زړه خوړلې دینه ما د هغه شهید کفن کې سي په ګران وطن خپل سا ورکړی یم د ستړي ژوند ستړي کیسې دي لالی مه مې غږوی ژړه راځي سترګې دې تورې کلې رالې پر ما دې پور د مړې نه و مړ دې کم جانان زما زه د جانان یم که په بازار مې خرڅوي ورسره ځم لاس مې غوښته غاړه یې راکړ خدایه سخي جانان ته ورکړه جنتونه جانان زما په سر جانان دی که زه یې پرېږدم د کوڅو ملنګ به وي د نیمې شپې ټپې مزه کړي څوک به مین وي چا به یار بایللی وینه زما لالی پکې مزدور دی د ښار مزي خو به د نورو خلکو وینه د ګلخانانو منډې مړې سه چې د بې ننګو تخم ورک له ملکه سینه وی غریبي مه راولې خدایه سړی به ستړی وي د بل زړه به ساتینه غریبي ورکه کې خاونده بې قدره ګرځي نازولي صورتونه ته منظوري خولۍ پر سر که چې د ښایست برخه دې نوره زیاته سینه وایي کله به یم کله به نه یم که بیخي نه وم بیا به وکړي ارمانونه د هر چا خپله خپله خوښه څوک دې مرغان ساتي زه تا ساتم مینه زړګیه ولې نه صبرېږې تا په بې ننګه یار کې څه لیدلي دینه ایمان چې ښه راته معلوم دی پرې واجب رېتو دې مه وهه لاسونه پخوا د هیچ چا په کار نه وې چې ما لالی کړې قافلې درپسې ځینه ما ته خالي کاغذ رالیږه خبرې مه کړه بیا ژړه راته راځینه د سمندر څپو ته ګورم دا ستا کوڅې را یادوي لیونی سمه که لیونۍ مینه مې غواړې شیرینه یاره ناز مې وړه ناز به دې وړم د مجبورۍ په لور مې دوندو لالي ته وایه چې د ځان خیال دې ساتینه د مازدیګر شړی لمره ته به ولاړې زه به تورې خاورې یمه په خط کې هېڅ مه لیکه یاره بیا مې د اوښکو سیلابونه پر مخ ځینه پر کوڅه ډېرې پیرې وکړه مدام به نه وي نړېدلې دیوالونه پر تا مین یم پر بل نه یم بې وفا نه یم چې لس یاران ساتمه ای مروره یو وار راسه په پخوانو پلونو دې پرېوتل ګردونه په ما دې کړی قسم مات کړي راته مسکۍ مسکۍ کېدې په خوله دې کمه د سترګو تور مې یې جانانه د سترګو تور چې د چا نه وي ړوندبوینه د خمارو سترګو یې زار سم چې راته وګورې ماروغ لیونی کینه وایي د درواغجنو منډې مړې سه زه د صوفي په غېږ کې چا لیدلی یم څه بې اختیاره ژړا راله د پخواني جانان تصویر مې ولیدونه ستا د پنځو ورځو یاري وه ما د ټول عمر نیت و تا ته کړی ونه سل تنه غله جوارګر پرېږده یو غم ازمړ که دوه مین جدا کوینه د محبت باران دې وسي چې د دې تورو زړونو یوسي نفرتونه بیا تور دیګونه یې صفا سي ما ته په سترګو کې حال وایه لارې کوڅې د غمازانو ډکې دینه که زما خپل جانان سړی وی زه به د بل یاري ته ولې پسخېدمه او غمه مور یې پر زنه خال ورکښېږدي بهار یې پرېږدي کلیوال په زوروینه جانانه تور سیرلی حلال که زموږ کډه ستاسو کلي ته درځینه زما جانان دی رقیب ته وایه چې خوله سمه ښوروینه د زیرېدو به مې نصیب و کنې په کور کې نازول یا لک ومه خلک اختر ته خوشحالیږي زما اختر ماله د غم زیری راوړینه ګلاب د خدای په قدرت جوړ دی جانانه ستا شونډې در ګل نازکې دینه هیڅوک دې بد را سره نه کړي عمر د ژمې مازدیګر دی تېر بچینه های دښمنه راسه قسم را سره وکړه که د وطن خدمت کوې در سره ځمه هله تودنګیان پر سړي یو سړی مین وي پر یار مین دی د راټک پورې قومونه پاس به اواره څه جانانه لارې کوڅې د غمازانو ډکې دینه په نیمه شپه مرور ولاړې دغه زیاتۍ به دې در عمره یادومه خلک دې ارڅه وایي
جانانه مه د چا مننه بیا منم زړګی ورو ته مانده مسې مانده سړي نن پر هرچا بې قدره کېنه د جدایي اول ماښام دی د درد ګولۍ ورته په لپو لپو خورمه که د وطن ډاډ را سره وي که د نمرود د اور لمبې وي پرې ورځمه جانان د اوسن په تخت ناست دی ټول عاشقان یې غلامان نیولي دینه وایي ستا به زما نه ګیله کېږي قسم د یاره نظربنده مې ساتینه وطن له شاتو نه شیرین دی تور پنجابیان پکې مچان مرداروم له مجبوري مې درته شا کړه له مجبوري مې درته شا کړه نه بې وفا یم نه په زړه کافره یمه ستا خو د ګل په شان ځواني ده مسافري به درسه څه جوړ کړي مینه ولې د سر پر زنګنو کې ګمان مې کېږي له یارۍ اخلي لاسونه چاړه راواخلي ما حلال کې زه بدنصیبه همیشه ټکرې خورم زما د پوره کال اراده ده که تبلیغان مې د یار کلي ته لېږم که په ټي وي کې خبریال سوم ستا د ښایست صفت په څومره ډېر کوم وایي پلار مې په ژوند وهلی نه یم سپېره نصیب مې هره ورځ پر مخ وینا ما په چمن کې نه پستنګ دی ما د کندهار د بغواره وی چې ځم یار مې په نم زه په لسم کې خدای ما پیل کې چې په یوه کلاس کې سنم ولې دې بد را سره وکړل ما په دنیا کې دا ویل چې یار لرم د جدایي اول ماښام دی د دال ګولۍ ورته په لپو لپو خورم دا ته چې تلې خاموشه ولاړې خلک چې ځي د خلکو اخلي رخصتونه کله به یم کله به نه یم که بیخي نه وم بیا به وکړې ارمانونه د مجبورۍ در سره خاندم که وار مې راغی بیا دې سم دم ژړوم د یار خبرې به ټپې کړم د خنداګانو بیا سندرې جوړوم زبردست جانانه زوړ نکي دې مړ سه جانانه زوړ نکي دې مړ سه چې پاتې ته یې درځم ودې وینم ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولۍ مې تنګه زه به کم کم ټولوم سبا به بیا بازار ته ولاړ سي بنګړي مې تور غوښتو ته اشنه راوړي دي نه مازګر مه ګوره ما ګوره مازګر تلي زه به کله کله یم غزل ستا دپاره وایم کنې د کلي مرکې ورخلاصوم باز مې د کارغانو سره ولاړې مرداره غوښ به یې خوراک سي وبه مرینه وایي د یارانې زړګی دې نه دی د یوه نیول د بل شړل خوند درکوینه وایي زما څه پرې وبنګړې خفه وه اوس مې پر قبر په درزونو ماتوینه لالی راسه دا دې وخت دی پلار مې د سر سودا د بل سره کوینه پیکی دې پولې پولې جوړ که پیکی دې پولې پولې جوړ که ما پر بزګر که چې تاریاک په وکړم زبردست راځه راځه چې سره ولاړ سو یا به جوړه سو یا به تورې خاورې سو زبردست ورځه ورځه در تورې تېر شه خدای په مینه انتظاري درته کوم د غریبۍ پیغورې راکړي د ځان هډوکي ماتوم روپۍ ګټم وای جانان زما زه د جانان یم که په بازار مې خرڅوي ورسره ځمه نو چې نوم دی که په شیبو شیبو باران سي زما په خپل جانان باور دی رابسیمه سترګې راپورته که د نیازه بې نیازه نه یم چې نازونه دې نه وړم اولا ماړه ده خندا د روغو زړونو کار دی موږ مسافر چې خندا کړو ژړا راځي نه ما دې دا ستا پر سر حلال کې لکه سیرلی چې پر مریضه لالوینه مازدیګر مه ګوره ما ګوره مازدیګر تل وي زه به کله کله یمه د نازولي غږ دې زار سم ما د ارام ګولۍ خوړلې خوب راځي نه په کلي بیا پولیس راګډ سول زما بدماشه یاره څه دې کړي دي نه زبردست د بیلتانه کیسې شروع دي ما د لالي لاسونه کلک نیولي دي نه زبردست کوڅې مې بیا خالي خالي دي افغانان کډې باروي له کلي ځینه زبردست سترګې خو تا ورکړي خدایه که جلبانه یې په زرګر جوړ کړي دي زبردست مسافري خواره خواري ده باران به ووري څوک په ځای نه ورکوي زبردست د لیونۍ مینې دي جار سم
ناجوړه زه یم روژې ته نیولې دین په نیمو شپو بیداره اوسې په غوږ به واورې د میینو اوازونه چې را په یاد سې ورکه یاره که مې خوله ډکه له خندا وي وژاړمه